ډیرو قدرمنو عزتمنو په پښتو او پښتنو مینو مینه خلوص نیکی هیلې نیکی پیرزونې احترامات تسلیمات او سلام مې ومنئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مینوالو هیله لرم چې روغ جوړ ښاد او آباد به الله مو تل تر تله ښاد او آباد لره. دا یو څو شعرونه سره شریک کول غواړم. ادا چې سترګې د شعور د ښه بنا لره نه انسان یم، سترګې د شعور د ښه بنا لره انسان یم، زه د دې نړۍ د هر وګړي قدردان یم. سترګې د شعور د ښه بنا لره انسان یم، زه د دې نړۍ د هر وګړي قدردان یم. او زه د بیلګلوت سپارې ټولې ټپ کول غواړم، زه د بیلګلوت سپارې ټولې ټپ کول غواړم. ستا عشق جانانه نه په سود او نه په زیان یم، او هډ باندې مې سره ویناخته دي د پخوا راسې، هډ باندې مې سره ویناخته دي د پخوا راسې، ځکه برندي غوندې تاویږم سرګردان یم. او څوک مې د ضمیر اواز په عقل لا نیوی نشي، څوک مې د ضمیر اواز په عقل لا نیوی نشي، ځکه پن په سر چې راوتلې په میدان یم. او تا ته سله سوټې په ډانګونو باندې ووهم، تا ته سله سوټې په ډانګونو باندې ووهم، زه د بنګلې نه د یو جونګړي ځان له خان یم. تا ته سله سوټې په ډانګونو باندې ووهم، زه د بنګلې نه د یو جونګړي ځان له خان یم. او ستا ګیله په ځای ده ګرانه څه وکړم چې یو نه دی، ستا ګیله په ځای ده ګرانه څه وکړم چې یو نه دی، زه یوازې سر باندې به څومره پهلوان یم. ستا ګیله په ځای ده ګرانه څه وکړم چې یو نه دی، زه یوازې سر باندې به څومره پهلوان یم. او دار دی او کټال دی یا غمګینه زه پې خوښ یم، دار دی او کټال دی یا غمګینه زه پې خوښ یم. ځان سره ګونېږم چې یاد کړی خپل جانان یم. او سترګې د شعور دی ښه بنا لره انسان یم، زه د دې نړۍ د هر وګړي قدردان یم. ډېره مننه، د الله په امان شئ، ښاد او آباد اوسئ.